الله الرحمن الرحیم. نن د انسرټ ټاب شروع کوو. د انسرټ په ټاب کې لومړی آپشن موږ لرو د پیج ګروپ دی. په دې پیج ګروپ کې درې آپشنونه دي: کاور پیج، بلینک پیج او بل هم پیج بریک دی. اول آپشن دی کاور پیج. د دې آپشن په واسطه کولای شئ چې تاسو د خپل کتاب، چپټر، مونوګراف یا هر څه شی چې وي د هغو لپاره پوښ جوړ کړئ. صحیح دی؟ اما دلته تیار جوړ شوي پوښونه سټایلونه ورډ لري له ځانه سره. که تاسو غواړئ چې له همدو جوړ شوو سټایلونه کار واخلئ، فقط یو کلیک پې کوئ او متن یې تغیروئ. ډاکومنټ ټایټل یا د خپل مونوګراف یا کتاب عنوان لیکئ، سب ټایټل کې هم فرعي موضوعګانې لیکئ او لاندې ډیټ او تاریخ او د کمپنۍ نوم او ادرس لیکئ. صحیح دی؟ یعنې دلته تیار سټایل، ډیزاین او کور جوړ دی، فقط تاسو پکې ایډیټ کوئ. که چیرې سټایلونه په دو کې مو خوښېږي، ډېر سټایلونه دي دلته. دا سټایل کلیک پې وکړئ. نور سټایلونه هم شته دلته، کور پیجونه دي. فقط تاسو څه کوئ؟ د متن یې تغیروئ، یو ښه کور کولی شئ جوړ کړئ. اما که چیرې غواړئ د افس له سایټ نه نور کورونه راواخلئ، بیا دلته ورته وایي مور کور پیج فرام office.com. درې نور اضافي هم لرو، کلیک پې وکړئ. په همغه شکل دا کور پیجونه هم اضافه کېږي. دلته لیکل وکړئ، کله چې کنټرول پی ورته وایي پرنټوئ، په همدې شکل پرنټېږي. اما دلته تاسو به کولی شئ چې د افس سایټ ور داخل شئ، اکاونټ باید ولرئ. کولی شئ نور ټمپلیټونه هم ډاونلوډ کړئ. ریموو کارنټ کور پیج، که چیرې تاسو کور پیج اضافه کړئ او غواړئ چې له منځه یوسئ، بیا تاسو ورته څه وایه؟ ریموو کارنټ کور پیج. هغه کور پیج له منځه ځي. او که چیرې وایه چې سیف سلیکشن ټو کور پیج ګالري، که غواړئ په دغه ګالري کې خپله له ځانه یو سټایل جوړ کړئ، یعنې دا سټایلونه مو نه خوښېږي، خپله یو کور پیج جوړوئ. بیا دې آپشن په واسطه کولی شئ چې هماغه خپل سټایل دې ګالري ته اضافه کړئ. زه اوس نه لرم سټایل، نو ځکه دا آپشن غیر فعاله دی. د دې په خاطر تاسو ډیزاین وکړئ. هر رقم چې تاسو زړه وي یو ډیزاین جوړوئ. مثال جوړ کړئ. غواړو دا کور پیج چې موږ جوړ کړو، دا څنګه کړو؟ انسرټ کې کور پیج په دې ګالري کې ور اضافه کړو. راځئ دلته ورته وایي سیف سلیکشن ټو کور پیج. د څه په نامه یو؟ مثال د نیو په نامه یو کور پیج. اوکې ورته وایي. صحیح شو؟ اوس که چیرې تاسو دا پاک کړئ، غواړئ چې هماغه کور پیج تاسو جوړ کړئ، له هغه نه ګټه واخلئ، را خلاصې کړئ، نو راځئ کور پیج ته، دلته سکرول لاندې راکش کړئ، د نیو په نامه ستاسو هماغه ډیزاین څنګه دی دلته ثبت. فقط یو کلیک کوئ. بیا تاسو نور ضرورت نه لري ورته چې لوګو راوړئ، ډیزاین جوړ کړئ، ځکه دا ډیزاین موږ له پخوا نه تیار جوړ کړی دی. په دې شکل کولی شئ تاسو کور پیج د دې آپشن په واسطه ثبت کړئ. او بل آپشن لرو بلینک پیج لرو. بلینک پیج که چیرې تاسو غواړئ چې په ورډ کې یو نوې صفحه اضافه کړئ، نو چې آپشن باندې کلیک کوئ؟ بلینک پیج. فعلا څو صفحې لرو؟ یوه صفحه ده. زه غواړم 2 صفحې شي، نو کلیک وکړئ بلینک پیج. 2 صفحې کېږي. بیا کلیک وکړئ 3 صفحې، 4 صفحې، څومره چې تاسو غواړئ کولی شئ صفحې اضافه کړئ. اما شارټکټ یې اسانه، کنټرول انټر پریس کوئ. کنټرول انټر پریس کوئ، تاسو ته صفحې اضافه کوي. صحیح شو؟ بل آپشن شی لرو. بل آپشن پیج بریک دی. بل آپشن دی پیج بریک. پیج بریک تاسو ته صفحه قطع کوي. هر ځای کې چې کرسر ایښی وي، له هغې نه وروسته که چیرې متن وي په صفحه کې، هغه هم بلې صفحې ته وړي او صفحه هم بله جوړوي. مثال دلته موږ 3 پاراګرافه زه وایم چې دا د په اوله صفحه کې وي، 3 نه وروسته 4م پاراګراف دی په 2مه صفحه کې وي، له دې ځینې دا صفحه قطع شي. نو تاسو به کرسر مناسب ځای کېږدئ، بیا به ورته وایي پیج بریک. تاسو ته صفحه څه کوي؟ دې ځای کې قطع کوي. دا یوه صفحه شمیرل کېږي، اوس دا بله صفحه. او څومره معلومات چې تاسو هلته لیکلي وي، له همغه کرسر نه وروسته هغه معلومات هم بلې صفحې ته انتقالېږي. صحیح دی؟ دا یو رقم. او بل هم که چیرې کرسر بې ځایه وي، مثال تاسو د یو کلمې په ماینځ کې دا کرسر ږدئ، کله چې پیج بریک ورته وایي، بیا کلمه هم په نیمایي کې قطع کوي، نیم برخې پورته پاتې کېږي، نیمه لاندې. نو همدې په خاطر تاسو باید کرسر یو سم ځای کېږدئ، وروسته له هغې په پیج بریک باندې کلیک وکړئ. دا بیا نور هم وایو، موږ لیاوټ کې وایو چې که چیرې تاسو سایز یا هم اورینټیشن، موږ یو پورټریټ لرو، بل څه لرو؟ لنډسکیپ. که غواړئ تاسو مثلا یوه صفحه والا پورټریټ راشي، 2مه د لنډسکیپ راشي په یو ډاکومنټ کې، نو بیا همدغه پیج بریک موږ ته په درد خوري. اوس که زه غواړم 2 صفحې کړم او دا متن بلې صفحې ته انتقال کړم، نو دې ځای کې څه ورته وایو؟ انسرټ کې پیج بریک ورته وایي. اوس 2 صفحې شوي. خو که غواړئ چې اوله صفحه د پورټریټ 2مه د لنډسکیپ وي، بیا راځئ تاسو لیاوټ ته چې موږ تر اوسه درس نه دی ویلی، دا بیا وایو زه ورته دا لنډسکیپ انتخابوم. اوس دواړه لنډسکیپ شي. صحیح دی؟ کنټرول زید. خو څه کوو موږ راځو دلته آپشنو ته، چې کله تاسو آپشن ته راشئ موډ پکچر سایز، دلته موږ ورته انتخابوو څه شی؟
this point forward څه معنا کوم ځای چې موږ سیکشن جوړ کړی په هغه ځای کې دا کار وشي اوکې ورته وایي کله چې به تاسو دا صفحه چینجوئ فقط هغه یوه صفحه څنګه کېږي لینډسکیپ کېږي نور پورټریټ باندې تبدیلېږي په دې شکل به تاسو په یو ډاکومنټ کې سیکشنونه جوړوي او صفحې په هر رقم چې تاسو غواړئ جوړولی شي چې یا مثلا اورینټیشن یې ترتیب کړئ یا هم مارجن یې دا په هغو ځای کې چې ورسېدو بیا یو ځل تکرارېږي بل آپشن موږ لرو ټیبل لرو ټیبل د ورډ یو بل خاصیت دا دی چې تاسو په ورډ کې کولی شئ جدولونه جوړ کړئ صحیح دی جدول جوړ کړئ دا جدول تاسو مثلا حاضري جوړولی شئ په دې کې تاریخ تعلیم کې لیدلي مکتبو کې هغه کولی شئ د کې جوړ کړئ نور جدولونه لیستونه یعنی دا په ورډ کې دا شونی دی چې تاسو د ټیبل آپشن په واسطه جدولونه جوړ کړئ خو موږ چې کله یو جدول یا هم ټیبل جوړو دا ټیبل له څو برخو جوړ دی مثلا دا یو ټیبل رسم نمونه په دې کې موږ څو موضوعګانې دي یو خپل ټیبل دی ټیبل څه شی دی صحیح دی بل څه شی موږ وایو چې دا نږدې کوم بل مهمه موضوع دا چې موږ ټیبل کې له سل سره مخ کېږي د سل کلمه ډېره یادېږي په دې ټیبل کې بله رو لرو او بل هم شی لرو کالم لرو په ټیبل کې دغه څلور درې موضوعګانې شاملې دي اول خپل ټیبل د سل رو کالم مجموعې ته ټیبل وایي دغه درې وړو مجموعې ته څه شی وایي ټیبل وایي خو چې دا سل رو کالم څه شی دی تاسو باید وپېژنئ اول سل د سنګل بلاک په نامه یادېږي څه شی سنګل بلاک ورته وایي سنګل بلاک ولې ورته وایي سنګل بلاک ولې ورته وایي دغه یوې خانې ته په ټیبل کې موږ څه شی وایو سل وایو سنګل دا معنی چې یوه خانه ده صحیح دی بلاک دا معنی چې څلورو خواوې تړلې دي نو ځکه دې ته موږ سنګل بلاک وایو یو سنګل بلاک ته سل وایي یعنې دغه هر خانه باندې چې زه کلیک کوم دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ سل وایو یا په پښتو کې ورته په دري کې اړوي حجره ورته وایي صحیح دی زه مثال د یو حجرې ته رنګ ورکوم دې ته به په هماغه شکل یو رنګ ورکړم چې تاسو په پوه شئ چې سل څه شي ته وایي داسې رنګ لري دا رنګ دی تقریبا صحیح شو دا په دې رنګ چې دی ته اوس شی وایو موږ سل یعنی هر خانې ته تاسو سل ویلی شئ بله موضوع څه شی ده رو ده رو څه شی ده رو داسې تعریفولی شي چې the collection of horizontal څه شی cells څه په نامه یادېږي is called څه شی is called row صحیح شو رو څه شی دی مجموعه دی افقي خانو چې کومې پرتې دي مثال دغه زه انتخابوم دا یو دوه خانې درې څلور دغه سلونه په کوم شکل پراته دي په افقي شکل نو دغه ټولو مجموعې ته موږ څه شی وایو رو وایو دې رو ته مثلا زه دا رنګ ورکوم صحیح شو او دلته به مې یو رنګ ورکړو چې تاسو پې پوه شئ دا رنګ کوم دی تقریبا دا دی صحیح شو دې ته موږ رو وایو کالم به څه شته وایي کالم څه شته وایي the collection of څه شی the collection of vertical cells is called څه شی is called column در سره یاد کړم دا په انګلیسي یاد کړئ کومې خانې چې په عمودي شکل پرتې دي عمودي شکل زه به دغه یو اول کالم درته انتخاب کوم یوه خانه دوه درې د په عمودي شکل تاسو انتخابوئ او دې ته راشئ د دې ځای نه څه شی ورکئ یو رنګ ورکړئ مثال دا رنګ ورکړو دې ته موږ څه شی وایو په ټیبل کې دې ته موږ کالم وایو نو دغه درې څلور پنځه موضوعګانې دي چې تاسو باید په ټیبل کې وپېژنئ سر مخلاص شو نو اوس ویلی شو چې د کالم رو سل مجموعې ته یو ټیبل ویل کېږي کله چې تاسو ټیبل جوړوئ ضرورت دې ته کېږي چې تاسو رو کالم شمیر درته معلوم وي چې ټیبل جوړوئ یو جدول جوړوئ نو دې په خاطر دا مو وپېژندل اوس راځو انزرټ ته ټیبل باندې کلیک وکړئ دا به زه پاک ټیبل ته راشئ دلته تاسو کولی شئ چې لس پاتو کې یو ټیبل جوړ کړئ لس پاتو کې څه معنی یعنی لس کالمه کولی شئ اضافه کړئ او څو دانې رو اضافه کولی شئ 8 دانې فقط پاینټر پرې راوړئ داسې کالمونه په دې شکل تاسو کالم اضافه کوئ
لاندې چې راځي شي اضافه کیږي رو اضافه کیږي تر ټولو اعظمي حد څو دی لس کالمه دی اته رو نو موږ غواړو چې شل کالمه وي څلوېښت روګانې وي د دې ځینې نه کېږي لاندې راځي انزرټ ټیبل ورته وایي نمبر اف کالم کالم مو وپېژندئ څو کالمه غواړئ کالم به د ضرورت په اساس تاسو مثال زه غواړم د شاګردانو یو جدول جوړ کړم او په دې جدول کې د شاګرد آی ډي نوم تخلص فیس ټایم او بل شی بس خلاص څو دنې کالمه شو اول به دا حسابي ځان سره کوئ چې څه شی څومره ضرورت کېږي نو ولیکئ 15 کالم څو نفرو شاګردانو لیست لیکي د 40 نفرو لیکم د څو 40 نو رو به څو ولیکي 40 فیکسډ کالم ویټ د اندازه ده اټو انتخاب د اټو معنی چې اتوماتیک خپل کمپیوټر اندازه جوړي خو که چیرې تاسو اندازه دې نه کمولای زیاتولای هم شي اوس ورته یو کې 15 کالمه او 40 روګان شي اوس که چیرې تاسو پکې منظم ممدا ولیکئ مثال په اول کالم کې څه ولیکم آی ډي دلته څه شي نیم دلته څه شي لاست نیم بل څه یو فیس او بل هم تاریخ او ډیټ یا ټایم یا شي چې 15 کالمه پوره شو ته په خیر بیا وایو که چیرې کوم کالم مونږ کمبوت راځي کمیږي زیاتولای شو کوم کالم ډیر زیات راځي بیرته ډیلیټو هغه موضوعګانې ورسته دي خو اوس مونږ 15 کالمه او 40 رو یو ټیبل جوړ کړ اوس کولای شي دانه دانه یو نفر دلته لیست کړي تر 40 یو رو خو آی ډي او نیم ونیو یعنی 9 نفر کولای شي په دې ټیبل کې تاسو ځای پر ځای کړئ دا په دې شکل بیا راځو انزرټ ته ټیبل انزرټ ټیبل دلته تاسو ورته د کالم او رو څه شی لیکئ شمیر لیکئ فکس کالم ویټ باندې پوه شئ که اټو خپل کمپیوټر ورته سایز ټاکي او که تاسو سایز کوچنی کوئ هغه هم تاسو پورې اړه لري که اوټو فټ ټو کنټنټ انتخاب کړئ بیا د جدولو د خانې کوچنی کیږي څومره چې تاسو متن لیکئ د متن په سایز خپل ځان لویوي مثال زه لیکم لاست نیم لیکم څه شی لیکم لاست نیم د لاست نیم په اندازه ځان لویوي یو بل نوم لیکم یو عنوان دی ډېر لوی عنوان دی د عنوان په اندازه شي کوي کالم ځان لویوي دې ته اوټو فټ ټو کنټنټ وایي نو که داسې مو غوښتل بیا تاسو دوهم اپشن ورته فعال کړئ او دریم کې انتخاب کوي بیا د وینډو یا هم لوي حاشیه نه شروع تر بلې حاشیه پورې تاسو ته جدول اضافه کیږي قیمتونه ولیکئ یو کې ورته وایي دا خو حاشیه ده دی خو مکمل د یو وینډو د یوې صفحې په اندازه تاسو ته جدول اضافه کړئ بل اپشن شی لرو انزرټ ټیبل دلته لرو ریممبر ډایمنشن فار نیو ټیبل دا څه کار کوي څو کالمه دي 15 څو روګانې دي لاس زه دا تغییروم زه ورته وایم کالمونه دي څو وي لاس وي روګانې دي څو وي 40 وي دا یو ټیبل مې جوړ کړ صحیح دی په همدې شان یو بل ټیبل ته هم ضرورت دی همدغه لاس کالم او 40 رو زه بیا ځم چېرته انزرټ ته ټیبل ته او انزرټ ټیبل هملته زه مجبور یم بیا له سره ولیکم لاس کالمه 40 روګانې اما تاسو څه وکئ دا اپشن فعاله کړئ او قیمت ورته ولیکئ دا څه کوي دا قیمت په یاد ساتي یعنی که دوه ځل ورشي هم دا قیمت هم دلته وي اوکې دا جدول خو جوړ شو زه غواړم بل جدول جوړ کړم چیرته ورشئ انزرټ ټیبل انزرټ ټیبل لاس کالمه 40 روګانې په خپل ځای دي ځکه چې دا اپشن مې څنګه کړی و فعال ساتلی و بل اپشن ټیبل کې لرو ډراو ټیبل دی ډراو ټیبل څه معنی انزرټ ټیبل کې خو موږ فقط شمیر ورته لیکو دومره کالم دومره رو په ډراو ټیبل کې خپل تاسو رسموي څو کالمه څو روګانې کلیک په وکړئ اول د ټیبل جدول شی رسم کړئ چوکاټي بیرونی دا وش څو کالمه غواړئ هغه ستا خپل زړه که کالم رسموي پورته برخه کې به کلیک وکړئ کلیک به دې همداسې ونیسي کته به یې راکش کړي که چیرې خط مستقیم شو خوشی کوي کالم رسمیږي او که چیرې کلیک وکړئ خط داسې سور رنګ ځان ته ونیسي ګورئ په دې شکل وینئ سور رنګ نیسي دا معنی چې کوږ دی خط کلیک خوشی کوي نه رسمیږي نو تاسو تر هغه پورې چې دغه خط مستقیم نه وي هغلته کلیک وکړئ دغه مستقیم خط چې خپله حالت مستقیم شو په دې شکل کلیک خوشی کوي کالمونه رسمیږي په دې شکل چې رسموي کالم رسموي که دې خوا راکش کوي مثال د دې په منځ کې کلیک کوم دې خوا یې کش کوم بل چوکاټ رسمیږي د دې په منځ کې کلیک کوم بل چوکاټ رسمیږي یعنی څومره تاسو کولی شئ چوکاټونه رسم کړئ صحیح شو که رو رسموي څنګه یې کوئ چپ طرف کې کلیک کوئ ښي طرف ته یې کش کوئ وینئ که چیرې خط کوږ وي دا شکل ځان ته نیسي او که هر وخت داسې مستقیم حالت ته تبدیل شو کلیک خوشي کې تاسو ته رو رسمیږي دې ته ډراو ټیبل وایي بل اپشن انزرټ ټیبل دا شو یو شرکټ هم اوس درته وایم همداسې یاد کړئ در سره مثال شرکټ مثبي او هغه دی مثبت او منفي دی دا مثبت منفي مثبت منفي څو کالمه غواړئ مثلا 3 کالمه دي که نه
څو مثبت دي 3 مثبت چې کله انټر کې تاسو ته باید د عمر کالمونه څنګه کې جوړ کی د یو بل منفي ورکم مثبت صحیح شو په دې رقم تاسو کولای شئ د مثبت او منفي په واسطه یو جدول جوړ کړئ دا غلن شارکټ دی کله کله که ضرورت کېده نه convert text to table غیر فعال دی کار نه کوي convert text to table که چیرې تاسو ټیکس ولرئ غواړئ څه ته تبدیل کړئ جدول ته تبدیل کړئ مثال نفر دی وای ما ټیکس لیکل دي خو زه جدول باندې وای نه پوهیږم جدول تخپل ترتیب کړ نو درته ډیر منظم لیکل دی آی ډي فاصله خو یو کار ښه کړی دی چې که چیرې نمونه لیکئ ترمنځ یو بټن استفاده کوئ یا سپیس یا ټاپ یا کاما یا ډاټ خو یو شی مشابه به وي زه څه استفاده کوم فعلا سپیس بل شی ضرورت دی آی ډي نه وروسته نیم دی سپیس بل څه شی ضرورت دی لاست نیم دی سپیس او فیس دی بس خلاص انټر یې کوئ آی ډي اول سپیس څوک دی احمد دی فاصله احمدی تخلص دی سپیس فیس څو دی 400 په دې تاسو مګر ځئ چې دا نمونه په ترتیب نه دي فیس وړاندې دی 400 چې لیکل شوي لاندې یا مثلا یو بغل ته دي تاسو فقط هدف څه شی دی هدف دا دی چې تاسو منظم ولیکئ ترمنځ سپیس استفاده کوئ او خپل ډیټا ولیکئ مهم نه دی بل نفر شی دی حامد تخلص شی دی افغان دی فیس څو دی 300 لاس شل 150 نفر لیست کی څنګه غواړئ دا په یو کلیک سره تاسو جدول ته تبدیل کړئ ټول ډیټا انتخاب کړئ سلیکټ کړئ بیا راشئ چیرته ټیبل convert text to table فعال شو کلیک په وکړئ اول راشئ تعیین کړئ څو کالمه پکار دي څو کالمه دي 1 2 3 4 که 15 خپل 15 لیکلي دي که چیرې حساب غلط او تاسو ورته تنظیم کړئ رو تاسو نه تعینوي رو خپل کمپیوټر تعینوي صحیح شو اندازې مم درته ویلې خو بس ایس به ما 5 ته معلوم نشي دا درې اپشن هم ویلې پاراګراف په واستم جدا کړي د ټاپ په واستم جدا کړي د کامې په واستم جدا کړي اذر کې یو بل بټن هم استفاده کړئ سپیس لرو د ځکه نه لرو نو تاسو چې انتخاب کړئ اذر انتخاب کړئ دغه ځکه دغه یو ورک سپیس پاک کړئ چې هر شی وپکې تاسو یو سپیس دلته وایي صحیح دی سپیس اضافه کړئ وروسته ته یو کې ډیر منظم موږ ته یو ساده متن په څه شي تبدیلوي په جدول باندې صحیح شو اما کوم ځکه غلطي و لاست نیم ترمنځ موږ فاصله ورکړو نو ځکه هغه په جدا کالم کې حساب کړی کنټرول زائد د تاسو راشي د لاست نیم ترمنځ سپیس پاک صحیح شو اوس راشي دا انتخاب کړئ انسرت ټیبل کنورټ ټیکست ټو ټیبل خپل روز کالم څو شول خپل حسابي څلور دلته ورته فاصله یو ځل پاک بیا سپیس ورکړئ اوکې تاسو ډیر منظم یو ساده ټیکست تبدیلوي په جدول باندې اما مهمه خبر دا ده چې کله تاسو ټیکست لیکئ ترمنځ یو بټن استفاده کوئ که چیرې غلط موږ ورته آپشن وښیو مثال موږ راځو ورته وایو چې دا تبدیل کړه ټیبل ته خو موږ څه شی استفاده کړی اوکې ورته بیا په دې رقم ورته تبدیلوي نو دا مهم دی چې تاسو دقیق ورته آپشن وښیاست په دې پوه شئ ایکسل سپریټ شیټ د ورډ په جدول یا په ټیبل کې تاسو بلد نه یا مثلا راحت نه یې غواړئ ایکسل یاد دی ایکسل زده دی نو غواړئ چې د ایکسل له طریقه جدول رسم کې اورای وړي چیرته د ورډ پروګرام ته نو په ایکسل سپریټ شیټ باندې کلیک وکړئ دا مستقیم تاسو د ایکسل صفحې ته بیایي ایکسل درته راخلاصوي په دې کې تاسو که راحت خپل جدول ولیکئ جوړ کړئ تنظیم کړئ بیرته راشئ په سپینه صفحه باندې کلیک وکړئ هغه جدول مستقیم انتقالي کې کوم پروګرام ته ورډ یعنی ضرور نه دی چې تاسو کالم او رو شمیر ورته وښیئ ځکه د ایکسل صفحه خپل د جدول په څیر ده کالم لري رو لري که غواړئ تغییر پکې راولئ ډبل کلیک وکړئ بیرته تاسو ایکسل صفحې ته بیایي د ایکسل صفحه کې بیا تاسو ایډیټ وکړئ تغییرات راوړئ بیرته په سپینه صفحه کلیک وکړئ جدول راځي د ورډ پروګرام ته دا په دې شکل کې غواړئ د ایکسل نه جدول راوړئ نو په ایکسل سپریټ شیټ آپشن نه کار اخلئ بل آپشن شي لرو کویک ټیبلز لرو کویک ټیبلز تیار جوړ شوي ټیبلونه دي لکه کور پیج کې تیار جوړ شوی کور پیجونه موږ درلودل په دې کې تیار جوړ شوی ټیبلونه لرو تاسو هیڅ مجبور نه یې چې خپل ډیزاین کې جوړې کړئ خپل ورډ جوړ کړئ راځي کویک ټیبل باندې کلیک کوئ کوم جدول دی پکار دی کوم ډیزاین دی پکار دی فقط یو کلیک کې هغه جدول اضافه کړئ مثلا دا یو پانتون لپاره لیست کالج دی نیو سټوډنټس دی ګریجویټینګ سټوډنټس دی چینج دی دا خپل ورډ جوړ کړی دی جوړ دی تیار پکې پروت دی تاسو ورشي قیمتونه پاک خپل قیمتونه ولیکئ ضرور نه دی چې خپل ډیزاین کړئ نو په داسې حالاتو کې چې تاسو کویک
عاجلا یو ټیبل ته ضرورت کیږي نو دلته راځي له دې برخې نه کار اخلي. مثال دا بل یو جدول دی د آیټمز دی اجناس دي صحیح دی او دلته نیډډ دی یعنی څومره ضرورت لري ورته کوم وخت لیست جوړوي هم دا کلیک کوي راشي لیست نوم ولیکي او څومره شي ورته ضرورت لري تعداد یې ولیکي. تیار جوړ شوي ټیبلونه سر خلاص شو په دې باندې دا د ټیبل ابتدایي اپشن و چې تاسو نوی ټیبل ته داخليږئ دا اپشن زده کوئ. کله چې ټیبل جوړ شي بل ځان سره یو د ډیزاین ټاب لري او بل هم دی لی اوټ ټاب لري چې دا په خیر بیا راتلونکي درسو کې وي. سوال مشکل لرئ؟